سلام. اوس هم د 11 بجو خبرونه. د افغان حکومت د ملي امنیت سلاکار له روسیې وغوښتل چې پر طالبانو فشار راوړي څو له افغان حکومت سره مخامخ خبرې پیل کړي. محمد حنیف اتمر د روسیې له سفیر الکساندر مانټسکي سره په کتنه کې همداراز وویل په افغانستان کې د بهرنیو جنګیالیو فعالیت او د نشهیي توکو کښت او قاچاق ته د طالبانو جګړه ییزو فعالیتونو زمینه برابره کړې ده. ښاغلي اتمر زیاته کړه که چیرې طالبان جګړه ودروي نو په افغانستان کې به د بهرنیو ترهګرو فعالیتونه محدود او د دوی د ځپلو هڅې به متمرکزې شي. له دې سره سم په کابل کې د روسیې سفیر وویل په افغانستان کې امنیت د سیمې په ګټه دی او دوی چمتو دي چې د ثبات ټینګېدو لپاره له افغان حکومت سره هر راز همکاري وکړي. ولسمشر غني پر کابل ښار د تېرې ورځې د توغندیزو او وسلوالو بریدونو په غبرګون کې ویلي چې له دې پیښې سره به په بې تفاوتۍ چلند ونه شي. ښاغلي غني تېر ماښام د کابل ښار په امنیتي غونډه کې زیاته کړه چې د امنیتي او دفاعي ځواکونو په ټولو برخو کې باید حساب ورکول وي. ولسمشر همداراز په ډاګه کړه چې خلک حساب ورکوونکی حکومت غواړي او حکومت باید د دغې پیښې له امله چې د خلکو د اندېښنې لامل شوی واضح او قانع کوونکی ځواب ولري. تېره ورځ د کابل ښار پر بېلابېلو سیمو د توغندیزو بریدونو او د عیدګاه جومات تر شا د دوو داعشانو د څو ساعته نښتو په پایله کې 6 کسان هم ټپیان شوي دي. افغانستان د همګړۍ په یوه ځانګړي تاریخي پړاو کې دی. دغه مطلب ولسمشر غني تېر ماښام د 34 ولایتونو له پوځي او ملکي مسؤلین سره د ویډیو کنفرانس له لارې په کتنه کې څرګند کړ او زیاته کړه چې پر کابل د تېرې ورځې ترسره شوی برید د خلکو د اندېښنې لامل شوی خو هیڅ پیښه باید موږ له خپلې اصلي موخې لرې نه کړي. د نوموړي په باور خلک یو حساب ورکوونکی حکومت غواړي او د ملي یووالي حکومت حساب ورکوونکی دی. د نیمروز د چاربرجک ولسوالۍ امنیه قمندان د دغه ولایت په مرکز کې ووژل شو. د نیمروز سیمه ییزو مسؤلینو دغه خبر تایید کړی او زیاته کړې ده چې د قمندان محیالدین نومېده او تېره ورځ هغه مهال چې د خپل کور پر لور روان و د زرنج ښار د دویمې ناحیې اړوند په ګلستان ښارګوټي کې د ناپېژاندو وسلوال لوري په نښه شوی او بریدګر په تېښته بریالي شوي دي. سرچینه زیاتوي په دې پیښه کې د نوموړي 2 ساتونکي یوه میرمن چې ورسره په موټر کې و هم ټپیان شوي دي. د امریکا ولسمشر ویلي چې د افغانستان مسایل تل څاري. ډونالډ ټرمپ تېره ورځ له رویټرز خبري سرچینې سره په مرکه کې همداراز ویلي چې د افغانستان د جګړې خصوصي کولو مسئله نه څیړي. ښاغلي ټرمپ په داسې حال کې دغه څرګندونې کړي چې 2 ورځې مخکې د امریکا یو شمېر اوسنیو او مخکنیو چارواکو ویلي و چې خصوصي امنیتي کمپنیو ته د افغانستان د جګړې مسؤلیت سپارلو په اړه د ولسمشر ټرمپ لیوالتیا مخ په ډېرېدو ده. او ولسمشر غني تېر ماښام د پولیسو د 300 بستریز روغتون د ټپیانو د پوښتنې ترڅنګ هغوی ته د اختر مبارکي هم وویله. نوموړي د ټپیانو له پوښتنې وروسته د یاد روغتون بېلابېلې برخې وکتلې او دا چې د بیارغونې چارې یې په تېرو 3 کالو کې نه دي بشپړې شوې د نه منلو وړ وبللې. د ولسمشر په خبره د روغتون مهمې برخې ناسمې جوړې شوي چې د بستري ناروغانو ژوند او روغتیا ته پکې د ګواښ احتمال شته او همداراز یې اړوندو مسؤلینو ته لارښوونه وکړه چې د یادو نواقصو د لرې کولو لپاره ژر تر ژره مهالویش جوړ او عملي اقدامات وکړي. دا تر دې مهاله وروستي خبرونه اوس هم تاسو رابولم د خورشید د ځانګړو اختریزو پروګرامونو لیدو ته.